منكو يويو منكو دهر بدعتي دهر جمراه دهر بستاخ رسول دهر قادر نيچه کم ديرو من چې کوم دې مخالف یو هم به مقابله کو چې د هر څه سم راشي احسان الله موریسی زمون د دې علاقې مشر عالم دی ان شاء الله موږ د هر خبرې تایید کو شپه ورځ موږ په تیار یو چې دې موږ ته ټلیفون وکړي ان شاء الله زمون ځوانان دلته بیا حاضر وي موږ هرې قربانۍ ته تیار یو کمالی وی که جانی وی که هر سنگا قربانی وی نمون نبیتا تیاری البتا من دا وایو چه من علاقه که امن وارو خدا امن پس رازی پا دیبانی سوچ پکار دی نو که سبا تا امن خراب شو سمسا لپا کرا للا نو دی زیموار بسو کی نو من دا حکومت ندا وارو چه کم چه دا فساد تکی دی اگه دی علاقی نو باسی دا یا خپل ملک تلاشی خپل وطن تلاشی خپل زیر تلاشی نو دا بڑی رخوی علاقه با پا امن کی پاتی شی لکه سنگا چی نور و زینو کی دفع ساعت خور کرده دی فتنی خوری کلی دی نو منگا حکومت دا درخواست کو عجزانه درخواست کو چی دا بس دا دی علاقی نا دا لره کئی دا گنده دا لره کئی دا دا نخلو بندیگی دا دا چی کم دی خلق لنا دا داشی کم دید چی یو سره خدای نپری دی پیغمبر نپری دی یو سره چی کم دید مذب خلق نپری دی نو علماء نپری دی امام خلافای راشدین صحابه اکرام تابین تابی تابین اخوی بسی با دیرا دی وی دا مذب امامان نپاسته نو اها دا بل مسلمان سفا واسط دی اخبت اها حکومت تا مزیر دی او هغه امن او امان ته مضر دی د دې انتظامي زمونږ د علاقې چې کومه انتظامیه ده نو هغوی ته زمونږ درخواست دی چې هغوی چې کوم دی د دې غم وکړي موږ ورته بیا هم درخواست کوو بیا هم ورته کړه بیا هم ورته کوو چې کوم افسران دي نو او د ټول پېښور صوبه سرحد چې څومره خلک دي څومره چې کوم دی مکتبه فکر خلک دي څومره مدارس دي هغه ټول د احسان الله حسین صاحب سره ولاړ دي حکومت ضرور حکومت وصلی اللہ علیہ خیر